مرتبه درور روز روانه طاهر خان سبا روان دي اسلام آباد تا مراد سی سره ملاویږي. تا میسج اوریدلی دی؟ ها نو ناغه چې ما را لېږلې دی کوم دی را لېږلې دی کو کوم دی ته به بس په درو ورځو کې ځي انشاء الله کور ته په درو ورځو کې سو کې ریشا ها ریشا کنه انشاء الله انشاء الله او یو ځای به زه به هم درسره ځم صحیح ده زبان زبان دے زخود روڑ جمع کنا ہاں زد روڑ ام کنے زیر دے روڑ دے وانا ما با ہم آپ کیا کنا کہ زمان سے غلطی شوی یا میرے تا ستیز خبر کڑی نہ جاڑا مگر اس تے کار کی گی در روڑ کے دن دن انشاءاللہ ٹول پہ ایکشن کرا گلی دی طاہر خان ویڈیو شیئر کرے وہ ٹول جڑو لی دیو درور کے بدن نہ دن انشاءاللہ تر خپل مور پخوا کے یہ بکنا کنا گورا جاڑا ما کنا جاڑا ما بیا زم خپا کے کم بیا مالو ہم جڑا راشی بیا برا سر زمو جاڑم پپا درکم درکم سو یو بس مخنم درکم خزر مخنم واخلم.